اے کتابل غواړي جینۍ وکه انکار دې څوک دی اے کتابل غواړي جینۍ وکه انکار دې څوک دی رشتې ته ښه مه کوه زهر وخوره یار دې څوک دی اے کتابل غواړي جینۍ وکه انکار دې څوک دی رشتې ته ښه مه کوه زهر وخوره یار دې څوک دی خدای ته ګوره موږ د زړه نه محبت کړی دی خدای ته ګوره مړې سوچ وکه حقدار دې څوک دی خدای ته ګوره موږ د زړه نه محبت کړی دی خدای ته ګوره مړې سوچ وکه حقدار دې څوک دی موږ په کالج دور کې داسې یارانه کړې ده موږ د کالج دور کې داسې یارانه کړې ده زه دې مور نه پیژنم وښایه زه دې مور نه پیژنم ته وښایه پلار دې څوک دی موږ د کالج دور کې داسې یارانه کړې ده زه دې مور نه پیژنم ته یې وښایه پلار دې څوک دی او شعر دی پکې چې زما خدایه ما وفا هغې جفا کړې ده زما خدای ما وفا هغې جفا کړې ده یا زما رب انسانان یو ګناهګار دې څوک دی پوه نه یم چې کوم قصور مې کړی دی دا چې نن په غاړه کې مې پړی دی تا ته به پناه لالې اچه درکړم خپل کور زما خړو اوبه وړی دی ګرانو ملګرو مینهوالو عباسین صاحب او چې چورې مشران دي هغو ته نشته په کلي کې کله نه چې خان نشته په کلي کې خواندار انسان نشته په کلي کې روغه چې زما او د جانان وکي داسې مسلمان نشته په کلي کې روغه چې زما او د جانان وکي داسې مسلمان نشته په کلي کې هسې د زکات د وصل ورنکو هسې د زکات د وصل ورنکو چا ویل غریبان نشته په کلي کې نو یو غزل وایم او ډېر وخت نه اخلم موږ لهجې چې رشپارک ته په هغې غزل چې ما ټولې ماورې استعمال کړي دي د مطلع نه واخله تر مکتې پورې خیر کستا له غم مې سر خلاصېږي نه خیر کستا له غم مې سر خلاصېږي نه سترګې په بڼو باندې درنېږي نه څومره زیارتونه مې راوغوښتل لا مې سره پښه کا پیسنېږي نه او خلکو خلا ګوتې ترې ورلاندې کړې خلکو خو نظر خان صاحب خلکو خلا ګوتې ترې ورلاندې کړې هسې موږ پې سم سره غپېږي نه او تیر نوزې د خپلو په خندا باندې عباسین صاحب تیر نوزې د خپلو په خندا باندې څومره چې تنېږي نو ورېږي نه او ګوله چې پالم دی نو پالې به مې ګوله چې پالم دی نو پالې به مې یو لاس چې غوړ نه وي بل غوړېږي نه ګوله چې پالم دی نو پالې به مې یو لاس چې غوړ نه وي بل غوړېږي نه نن یې ویل محبوبه هسې خوب وینې اور او اوبه چرې یو ځای کېږي نه وسلام ډېره مننه نظر خان الله په فرمایش باندې هغه چې دغسې ما متلونه استعمال کړي دي ما نه و بل تر اوسه ښه سړی ما نه و بل تر اوسه ښه سړی اوس وایي د غره سړی وي نه سړی ما نه و بل تر اوسه ښه سړی اوس وایي د غره سړی وي نه سړی څومره چې وي پاس دومره وي ځمکه کې ما د ښار یو یو پېژانده سړی او پیاز دی وي جانانه خو په نیاز دی پیاز دی جانانه خو په نیاز دی وخاندي په سترګو کې لږ مړه سړی خپل به دې کې مړ کي به دې سورې ته هسې په پردي پورې خوري زړه سړی وایي محبوب شاه د کرو کرشي تل ښه به وي چې خپل ورشي تر ورسړی